السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. قدرمنو لیدونکو، موبایل به تاسو خامخا استعمالوئ. نو چې موبایل استعمالوئ نو خامخا به هغې کې ستاسو عکسونه، ستاسو ویډیوګانې، یعنې په ګیلري کې به د هر څه څیزونه ستاسو پراته وي. دوستانو چې کله هم تاسو ګیلري خلاصوئ نو تاسو ډېر داسې ګیلري خوند نه ورکوي، ډیزاین یې ډېر بل شانتي وي. لکه ګوره دوستانو، زما د ګیلري ګوره داسې ساده غوندې دی، بیخي داسې خوند یې نشته، یعنې داسې ساده سمپل غوندې دی. دوستانو په نننۍ ویډیو کې ما تاسو داسې یو اپلیکیشن راوړی چې د هغه اپلیکیشن په ذریعه تاسو کولی شئ چې د خپل ګیلري ښایست دومره زیات کړئ، دومره ښکلی کړئ، 3D فارم یې کړئ چې خلک به درته حیران چې ملګري به درته ووایي چې یاره دا ستا ګیلري څومره ښکلی ده، موږ ته همدغه طریقه وښایه. دوستانو سمپل اسانه طریقه د دې لپاره سمپل یو اپلیکیشن پکار ده. ډسکرپشن ته لاړ شئ، لینک پروت دی، په لینک باندې کلیک اپلیکیشن ډاونلوډ خپل موبایل کې انسټال کړئ. چې کله هم دوستانو تاسو اپلیکیشن انسټال کړئ نو سمپل اپلیکیشن به تاسو خلاص کړئ، هیڅ هم په دې کې نشته دی. ګوره چې کله هم تاسو اپلیکیشن خلاص کړئ نو دلته ګوره تاسو به داسې آپشن راشي. دوستانو تاسو دلته وګورئ ستاسو کوم سټوریج، کوم عکسونه چې ستاسو د ګیلري لوک بیخي هغه بدلیږي. دا وګوره دوستانو، تاسو ډېر ښکلی او په زړه پورې ګیلري تاسو له درکړي، دغه ورکې تاسو ته ښکاري. دوستانو په دې کې د دې نه علاوه خاص خبره دا ده چې کله هم تاسو په خپله خوښه کولی شئ خپل ګیلري دلته 3D فارم کې وال پیپر هم سیټ کړئ. هغه څنګه دوستانو، د دې نه بیک شئ، دلته سیټینګ ته لاړ شئ، لاندې راشئ، دلته لیکلي لایف وال پیپر. چې کله هم تاسو دلته کلیک کړئ تاسو به دلته یو خپل ګیلري هغه سلیکټ فولډر به تاسو سلیکټ کړئ. چې کله هم تاسو سلیکټ کړئ دلته ګورئ تاسو ته ښکاري دا به خپله ځي او راځي. دا وګورئ دلته د هغې نه پس دلته تاسو ته ښکاري سیټ وال پیپر باندې کلیک کړئ نو دا به ستاسو ګیلري به اټومیټیکلی دلته 3D فارم کې به ستاسو دلته په سکرین باندې سیټ شي. لږ به انتظار ورته کوو. ګوره دوستانو، دا وګورئ دوستانو، تاسو خپل نور کارونه هم کولی شئ او ستاسو 3D فارم کې کوم وال پیپر چې ولګېده ستاسو د ګیلري هغه هم دلته فټ شو. نو دوستانو خدای دې وکړي چې ستاسو ویډیو خوښ شوي وي. که ویډیو مو خوښ شوي وي حتما یې سره لایک کړئ. تر بیا بلې ویډیو د الله په امان په دعاګانو کې مې یاد ساتئ.